دا ټول په شری اخته غ ماشومان دي چې د کندوز حوزوی روغتون ته د درملنې لپاره راوړل شوی دي. په دې روغتون کې د ساري ناروغانو لپاره د اړتیا وړ بسترونه نه وو او په هر چا پټکټ کې له څلورو تر پنځو ماشومانو بستر وو. شمشاد تیره اونۍ په همدې تړاو رپورټ خپور کړ او تازه یونیسف ادارې د کندوز حوزوی روغتون کې په شری یا سرخکان د اخته ناروغ ماشومانو لپاره څلوېښت بسترونه جوړ کړل. ډاکتران وایي له هغې راهیسې چې پنځه څلوېښت بستره یې پنځه نویو ته رسېدلي، کاري فشار پرې راکم شوی خو د لا زیاتو امکاناتو غوښتنه کوي. موسسه مصرف در حدود چل بستر مریضای سرخکان تمویل میکنه و بسترش دوایش تمام اغذیش برای مریضا تمویل میکنن. از این خاطر ما سابقا در بخش اطفال در هر چپرکت در حدود سه مریض چهار مریض بستر داریم. از زمانی که بخش سرخکان ما علیحدہ شده، جدا شده، یک اندازه ارزی خدمات ما خوبتر شده. با آن هم اگر موسسه مصرف بتانه که برای ما صد بستر تمویل کنه، ما در همین مدت صد بستر هم میشه که ارزی خدمات سی برای مریضا شوه و یک خدمت برای مردم و هموطنبارای قمیز ما میشود. میندې او پلرونه چې په شری اخته ماشومانې حوزوي روغتون ته د درملنې لپاره راوړي خوښ دي او د روغتون پخوانی او اوسنی حالات داسې راسره شریکوي. مریضم خیز آزاد کیگی باش که چه بلو وارد که سام یا چه پرکار که سالو پینزه نپر اول دیک یا نپر دا شپا و راس خود دکتران رسیده که مونتا مونگ مریض را وسته پا های وارد که بپروتو دا گیا و چه پرکار که سالو نپر پینزه نپر و پراتو پس الحمدلله دا وارد جوشه و راز مونگ پرادیر خده پا یا بیسته بعد یا مریض پروتی مدر شفاف هر زیدیر خیر هر زیدکتران هر وقت پختنه کهی. ډاکتران بیا کورنۍ ته سپارښتنه کوي چې په شری اخته ماشومان دې له نورو جلا وساتي او نوي زیږیدلو ماشومانو ته دې په خپل وخت واکسین تطبیق کړي. دغه یو ساري مرض دی، باید د دې لوګري وشي او خلک د خپل هغه فاصلې د یو بل ماشوم نه فاصلې مرض کړي او د دې تر څنګ حفظ الصحه او د ټول ته باید متوجه وي. محترم والدین ته زموږ سپارښتنه ده چې باید په وخت باندې د تولد نه وروسته کوم واکسینونه روټین واکسینونه چې دي هغه او خصوصا په نهه میاشتنۍ کې د سرخکان یا د میزل واکسین په نهه میاشتنۍ او اتلس میاشتو کې دا ضروري مهم ده چې دغه باید واکسین وشي او د ویټامین کپسولونه چې خپل د کوم مقاومت ماشه چې دي باید ورکړل شي. د کندوز 220 بستریز روغتون کې څلوېښت بستره په شری د اخته ماشومانو لپاره ځانګړي شوي وو چې د ټولو ناروغانو لپاره یې بسنه نه کوله او په هر بستر کې به تر څلورو ناروغانو اچول شوي وو، خو اوس دغه شمیر پنځه نوي ته پورته شوی او ډاکتران یې هرکلی کوي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز.